دا د هلمند په مرکز لښکرګاه کې د کبانو د روزنې فارم دی. دلته لومړی د کبانو بچی راوړل کیږي او تر څو میاشتنی روزنې وروسته د دې جوګه کیږي چې د فارم مسؤول د غوښې پلورلو لپاره بازار ته وړاندې کړي. هلمند ولایت کې د کبانو د روزنې د فارمونو شمیر 360 ته رسیږي چې هر کال په اوسط ډول 1450 ټنه کبان تولیدوي. فارم لرونکي وایي د کبانو دغه تولید له بهرنیو هیوادونو څخه د ماهیانو د راوړلو اړتیا کمه کړې ده. موږ تقریبا 6 کال چې پر موږ باندې د خارج بادرونه بند سوله، ما هیڅ تشویش هم نه دی کړی، یعنی خپل مایان موږ درلودل. د مایانو کاروبار شکر الحمدلله اوس خو د بخوا په پرتله باندې ورځ تر بلې زیاتیږي. هم زموږ دپاره اسانتیا ده چې پاکستاني مایان کمیږي، هم د خلکو دپاره یو شی دی چې اوس خلک به اخته دي، بس یو ګزاره کوي وروره. هلمند کې د دغه فارم لرونکو په خبره له نورو ولایتونو هم خلک د کبانو خوړلو د میلې لپاره دلته راځي. مایان ښه ښه مایان دي، ما چې ډېر ځایونه کتلي دي، دا ګریش او کندهار اصلي کې به دا پخوالي کې خبره ده، دا پخېدو کې دوی مخ ته ځي. د نورو خلکو موږ دا خپلو ولایت ته ورو دغه سړی دی مایان چې چا نه اوریدلی، بیا موږ دغه ځونو خو ته څه ویل دي چې مثال بیا هلته دی روزي، بیا موږ دغه والا ولسوالۍ خلک راځي، بیا هغه په پره کې ساتي، بیا موږ ته راوړي، بیا موږ دلته ورو توضیح کوو سره. د دغه ولایت د مسؤلینو په خبره د کبانو دا فارمونه پر 600 جیبه ځمکه جوړ شوي چې د ښه عواید تر څنګ یې ګڼ شمېر کسانو ته کاري زمینه هم پیدا کړې ده.